وطن یوم ملت دے پجہان کے یوم زان بل میں عزت دے پجہان کے خپلواکی را ضرورت دے دے ہر سنا خپلواکی را ضرورت دے دے ہر سنا بل معرف او اقتصاد دے پجہان کے دلمر تلویزیون قدر مند لیدون کو سلامون ہونے کی ہلی میں قبول کرے یو زل بیا دے رش و روش و پمستی باندھے او پمستی ببیر تختمی گی نن پدیرا کی را سرا خواگ تکڑا سندرغاڑی دی دے خوش ہو دے پکتیا دے سمی سوک دے محترم داؤد مندوزائی او علم گل پکتیاوال دے را سرا ہر سنا مخ کی ستڑی مشی پ خیر راغلے او تستڑی مشی ڈیرا مننا او جوندی وسے کی تاسو مونگتا بلنا راکڑا علم خان پکتیاوال تاسو ستڑی مشی کول دے ری تا سپی صاحب سنا مخ کی ٹولو تا نیکی لے سلامون احترامات وڑن دی کم او دلمر ٹیلیویژن دے کارمندانو نا ٹولو نا شکریہ ادا کم چمگی دا دیری پرونی تا راو بلل مننن دیرا مخپلا دا ہر کلا رہشی بخیر رہشی خ دوستانو پ ٹیم کرا سرا نن بد دیری خواگل نورم زیاتی گی استا استا مشران امر روان دی دیری تا ہا خلق پتیر دوری کے بم تاسو لیدلی پاگا دیرو کم دغا مشان کے ناستل او یو بل مشر را سر ناست ہے کاکا تاسو ہم ستڑی مشی پا خیر راغ لئی دیرے تا خیر ویسی زمنگا دا ملت لری خبر دغا دراجو تلویزیونونو کاریگران دی کی نزدے کئی لری مزل نزدے کئی دا خلکو سترگی امیدونا غگونا او ویناوی تاسو دغا تولان دی کوئی چی استفاده چی وشی نو زه هم نن راغلی هم استاسو دی دیره تازه دا خپل شعرونه استاسو اجازه ایش برانده کم انشاءالله شعرونه برای نپس تاورو خو نم مبارک دی موید چی دالی دون که خبر شیستا نم مبارکم برای بیر منگم پویشو ناسا پی راغلی دوستانو دیره که را سر ناسته خو دوم را پوی ما چی خش شایر ده نو پا دیره که هر چا تا منگا برخوار کو که که ما نم گلدست مشاور پا مشانی ملتوالیم خا ډیر خا الله دې وکړي چې ملت لپاره د ښه شیرونه راوړي ان شاء الله ټول د ملت او د ملک لپاره او د کندو او د اعتمادو لپاره ډیر مننه کوم کاکا خا مندو دې سه څنګه ته بدله خیره بالکل تاسو راوړي دې ریته دغه سمې پوېکا هو بس دا د ریخ پرونه عمل ده او ډیر مزه به کوله خخ پرونه ده کنه بخ پرونه ده او تیم راوغخته خیر راغله ان شاء الله مونږ راوغخته خا مندو دې سه شروع بکو کنه پسندر بانی مست سندر دا بالکل مست سندر مست دا زکه مست خو پدیخ کار چې ډول التی خه کنه خ دوستانو په موسیقي کې ګران دوست ما سره عتیق جان د تاسو هم ستړي مشه او نقیب اصل نو می نقیب د خو موږ ته شاروخ خان وي کنه او ته هم ستړي مشه لالا تاسو ستړي مشه په خیر راغله زبی جان هم ده کنه اسب جان هم ده اسب جان خو بهترین ډول غږی کنه کی بورڈ تھا ختم سڑے مشے تم سڑ مل مانو تھا سب سڑی مشے پخیر اگلے دیرے تھا دیرا پہ شروع کسنگا سندر آؤ رو مندوزے سب مدے خیچا کی اڑتا ہوئے دوستان جھلکے موتے شاہ بنگڑی جھلکے میں ڈالے ڈالے گرزے لے وانی جھلکے موتے شاہ بنگڑی جینے موتے شاہ بنگڑی جینے شاپ
سندره دی ویلی جنہ کے ڈلے ڈلے گرزی سنگ حساب ولا سندره مطلع سنگا وا مسئلہ ہے دس وچ دبم پسار نے اشارے کے لکس پنلی لگے کوا نظر دے خری جل کے مات ش بنگڑی جل کے وا وا کم بنگڑی والے سر دے لگا جے قرار داد کڑے دا ہو بنگڑی ماتے لگا چل دے کاروبار لگا جے بس خدا خو سندره دی خامخا
سړی خواري دي داستا غمونه سړی خټول نه سیالکا شیر دے چاو آکا خان هلال اچھا آکا خان هلال او تویل هلال هلال دی کړو یار هلال د شیرونو لیک خلک هلاله نو او تاسو وروړي او ما خو یو داسې کلیولی طرز وروړی دی وا بورو دنه اچھا شیر دے او شیر خو دغه شیر نه ملیم زندن سرو کوي دی او دا زنانہ باپ کرن کول ودن کی ہا دا شیر ما تے تیرے میرے جو خکاری نا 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 تیرے میرے جو سنگ ہے بالکل ہا اور زرنا ہا صحیح مندودی سر نو بہو خاصا شیر اور دوستانو تاسو پ ویڑ کھے چکی وے نو دا تاسو خ کولے مندوزے شبنم دے پوبام جانا نہ خوف خو میوری نا بل پرتے پوبام جانا نہ خوف خو میوری نا شبنم Na na na
شبنم ده بابا کبریت دی بابا چه شه دی باشه چه شه شرشم پدې خوز خوست یاد که پزیر ماخام یاد که سدی یاد کړه تا په سفر کې خوشاله اوسه زه خوس کې داسې زړه زړه شوما خوشاله اوسېږي دوستانو زو یو دمه به مو اخلو د مینا باد بنګ سره پاتې شي او زبنګ شعر او شاعری پاتې او سندرین پاتې ستړي مو شه دوستانو په خیر راغلی کولی ډیرې ته او رنگین ډیرې ته مست ډیرې ته په دې ډیره کې تاسو کتل مندوزی صاحب هم خیسته شعرونه وویل علم خان پکتیاوال هم زور ته علم ګل ویم وختم لکه ګلانو غوندې سره زړنګ زړندي او خیسته شعرونه یې راوړي دي او مشران ناست دی عتیق جان دی او نقیب جان دی او اسب لالا دی ډول دی او بس درزو غوبل دی او مشر کاکا هم ناست دی علم خان تا څه راوړي ما خو دا سندره راوړي دي خو پکتیاوالې سندرې ښه دوستانو علم ګل یا علم جان علم خان پکتیاوال څخه به سندره واورو تاسو څوک ګډېږئ له خیر آمده څوک دي یاره قربان قربان دی د پکولسم ښه دوستانو په ویاړه خېچه کې وایي سندره ته اورو Give me
رون دے انتظار باندې مر کړه د جانان زدار اغل ما ما گیر کواله کچو سر لار شمور پسې دوستانو چاته دې انتظار کو دا خبر بوس کې سویا صاحب صاحب هغه خو دې لکه ټیلر او نور خبرې نه کدا ولی مندوزې سه دې لکه چې ماسپخین ډوډې نه خوړل ماخام دې ډېرې تر اورا سوا ولا ډوډې خوړل د خامخا نه ده خو نړیوال تلویزیون دلش کې جرأت کم کړه جرأت هې ورورا وجره دې را ده ها دې را کې سه کوا ته ما سره ټوکې کوو ستا سره نو ولا بینه کوو ټوکې ها منګ پدې ټیم کې کلا کلا کینو خپل مېس کې مشورې کو وای چې نواری یو نو وکارو شي پدې راکي منګ را باپ مورې دله تبلم مورې دله ډولم مورې دله خدای کا سکس پون منګ نه دورې دله یو پیس غونې بو ور وسنګ تنا سکس پون او ډول بوګه گیګي ډول سترګو ډول سترګو رقیب لالا سب هوګه ګیرا تا دس یو مستانو سید اور دره سمرا خواندو کو دام پورا شو دوستان پدیره که دام پورا شو خخ سندر غاڑی مراغلی وارزو مستقیما دی مندوزی سیب سخوا یو پزر پور سندر وارو تاسو آمده استی لسون و خوازوی طول لخیر دا آغا سی مربانی استاس سہارا کی اسی دوے
پینو خلوے خلق چنه وینو سارا کې د سکه خو بس دا شعر شعر کار دی شعر چې سره کړی بس دغه لس بجې د شپې د بوزه ملخه لغمان صحرا ته صحیح ده بالکل صحیح ده عمل ته د خوښه کوم په تر خوصه خو منډي وای ها بالکل دوستانو د صحرا سندرې مو اورې دي په دې ډیره کې ځای په ځای شوی دي او د نه بعد څوک دی را سره خوږ مشر تکړه مشر را سره دی او دې وقفې نه بعد به دا سره له خیره خبرې م کوو او شعرونه به م تیارو اخلو دمه ستړی مشئ دوستانو بیا هم ډیرې ته راوګرځېدی څنګه مې چې تاسو ته وویل چې په ډیره کې موږ سره مشران هم ناست دي ښایسته مشر تکړه مشر نن ډېر زیات خوشحاله یم بیا هم لږ لږ په ډیره کې موږ ټوکې وکړې کاکا ډېره زیاته بخښنه کوه او دغه مې لږ نږدې که دغه سې څه دې راوړي تا ډیرې ته ما خپله دغه خپله یو ارزو راوړی چې د خپل ملت سره مخامخ د تلویزیون په صفا لیدل کتل او ویل وکم او کوم ولایت سره تعلق لري د کوم ولایت څخه زه خپله د کونړ یم خو اوسېدلم زیات په سمت شمال کندوز کې شوي دي اوس په ریشخور د کابل کې اوسېږم ښه څومره ښه خو زما علاقه خاصه نه ده زما عام ملت سره او عام اسلام سره علاقه ټول افغانانو سره ټول افغانان ټول مسلمانانو سره ملت چې زه وایم دا عام ملت ټول افغان ښه څومره ښه څه خواږه شعرونه به دې م راټول کړي زه به داسې ووایم چې دا زموږ او ستاسو د ډېرې مجلس اول د پخوانم کپی کړی دی د لنډیو نه شروع کېږي همداسې ده بالکل ستاسو اجازه لنډۍ او پس به مصرې شوې نو اوس به ستاسو په اجازه ښه خزان په وم د سور راغی خزان په وم د سور راغی د مشانی د ملک باغونه رژوي وا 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 زما وطن قصاب خانه شو مزدور ونډی کړو په هر چا مخرسوي توفان د شرق او غرب نه راغی ما ویل سکړې دی ویل کور دی ورانوم هلته به خوندر کې چې د ورور کونډې در پاتې شي تنده به دې مات شي ګیله د کومې ونه وکړم زیات افغانان دشمن ته لاره واروي د شرق او غرب ملیشې راغلې د زړه قلا ته مې بمونه غورځي سمرخه سمرخه د خپلواکۍ مکتوب چې واخلم د خپلواکۍ مکتوب چې واخلم بیا افغانانو پسې ملکونه لټوم رهبر چې د کافر شي خو اسلام به درنه پاتې شي خوښ به د چارواکي شي د خپلواکۍ مکتوب چې واخلم بیا به د خوږ زړګي زخمونه حسابوم افغانان زما للمي ګلان دي د مشاڼي مصرۍ چې واورې تازه شي وا وا بله دې پکې زیاته وي چې په مسافرو مې سلام دی او دا مې کلام دی چې غلام دی ټولو یمه مسافرو ورخطا نشئ ای مسافرو ورخطا نشئ او مسافري خوند ظلمو سره کوینه ډېر خوند کو کاکا پسو به شیر نه اورو خوز به سندره ورو څنګه دغه مې سره خبرې باب کو کنه هغه مخکې تیرو کې سره خبرې وې کاکا هغه کوه د ته وایم خو نه هم دغه په شیر شعرې کې نه کم نشه راته وې په هغه کې دا خبرې وې چې ټول ملت پکې راته شو او دا څه چې کیږي او څه چې شوې دي او څه چې راځي تقریبا د دې معنا هم پکې وې چې ملت ذهن ورو ګرځي ماما په ویار خېچا کې وای ها مندوزه صاحب سدروړي ها بالکل شیر د چا ده
شیر خو دا قدرت الله درمان سیر دی خا مستا دا او کده سی یارا ډیر مستا نو خکلی سندره دا نه کما سی چې دا وسنه مدګي او چې واسکټم وبا کول شیر دی دوستانو سو د داوود مندوزی څخه پزړه پورې سندره ورو ملمنو تاسو هم خسته شوئ کې پزړه پورې سندره واو د مندوزی صاحب ټول فریادونه د زړه پکې ول زو دوستانو یو دمه ته د دمه نه بعد بیرته راګرځو بل سندره خوګه پاتې موږ سره پاتې ستړي مشه ملګرو زمنګ ډېری اخري شی بیره ورسې دي ما مخکې مې چې پټنګ ټکو شروع کیږي او پم دسي مستي باندې بیرته خلاصيږي دې ډېر کې سندره وي شیرونه ول او کاکا جان په شیر کې خسته کلمات یا پزیا کړی ول چې د وطن درد په کې بیان کړ ډیر زیات خوند دی وکاو او علم خان ډیر زیات مننه کوم چې راغلی دی ریتا س پیغام لري ولسته مهرباني وکا پیغام خدا لرم چې په تعلیم باندې به زیات توجه ورکوم تاسو او ټولو یو دوه دواله ته د زړه کوم ډیر ډیر سلامونه وایم کوم مسافر دی او په یواد کې دی او تعلیم باندې موږ کوشش کوو چې سول راشي وطن کې خدای دې سول راول امين تاسو مې امين بس هم دغه دیو شي محتاج یو سول هراغلا را امیر اغلا وطن آبادیږي دوستانو په خدای زمنګ وطن کې ډیر خواږه دي دغه مینه په افغانستان کې د اوبل چیرته نشته هم دسه ده کنه مندو زیاسه بالکل دا تا نه مننه کوم کلی قدمونه دې ډیره تکي خدل او ډیره ډیره رنگین کړه ډیره خسته کړه او ستنه ډیره مننه ژوندۍ اوسه داود جان مندوزای تغه ډیر ستاسو ده د ستاسو د هنرمندانو ده هر کله راشي همیش راشي ځکه لکه نقیب جان او اتق جان خو ما سره په دې ډیره کې وړ راغټ شول ها سو کله نیواله کا ډیر عمر یو کنه س پیغام لري مندوزای صاحب خپل لسته مهرباني وکا زما پیغام دغه ده چې بس ټول افغانان ټوپک کیږي قلم واخلي وطن په قلم آبادیږي خدای د په وطن کې سوله راولي او بس زما د ټولو استادانو نه تیرای زیته منه شوی وي بخنه غوړم او فدا پن کې خو کمای زیته خمه خشته منګه بخله وروره الله دې وبخه کاکا جان ډیره زیاته منه تاسخه او ډیره ترغله ډیره د رنگین کړه تاسو مشان باندې ډیره خخ کاری او س پیغام چلری مهرباني دا د چې خداوند عالم نه بمنګ او تاسو ټول دا خواست کوو چې اول دا سول خپلواک سول دغه مینا خپلواک مینا دا تعلیم او تحصیل په هانتونو نه دا ټول خپلواک
دغه ذهن چې د ابتدا نه خپلواک شي ان شاء الله تر اخیره به د خپلواکۍ او سوله موږ ستاسو په نه تمامه شي او که بلواکۍ ته داسې عمیق نظر ونه کړو نو بیا خدا ناخواسته چې څه به ونه وینو دوستانو په ویاړه خېچه کې وای د ټولو میلمنو دا وه د دې اونۍ په زړه پورې دېره تاسو که چېرته غواړئ دوستان چې راشي زموږ دېره کې برخه واخلئ هغه هنرمندان هغه شوقیان ورونه چې په دیرو بانډو کې دي په دې ملک کې دي دې ملک څخه بیرون دي د لمر تلویزیون دغه دېره ستاسو په خدمت کې دا د راتګ طریقه ډیره زیاته اسانه ده زموږ د واټساپ شمیره ستاسو د سکرین په وړاندې راځي 0199155 دغه شمیرې واټساپ دا موږ سره وي تاسو خپلې ویډیوګانې راولېږئ هغه ویډیوګانې موږ ګورو او تاسو راغواړو په دې دېره کې موزیا فضا کوو نو الله دې وکړي چې دغه دېره ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي تر بلې دېرې پورې ما عبدالحادي صافي ته اجازه راکوي تاسو په لوی بخون کې خدای سپارم خوشحاله او باد سوکاله اوسېږئ دغه ټپې هم واورې او دې ټپو نه بعد به زموږ ستاسو د خدای پاماني پاس پمې د زړه په پر هرونو ګرځېدو